السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین د رمضان برکتونو او رحمتونو نه چې د روژه مونږه ځان سره ونیوو نو د جهنم اور نه به مونږ له بچ کړي. چې خپلولي کول ایمان علامت دی. انسان څومره زړه بیماریانې دي په هغې بیماری د قرآن مجید کې شفا ده. Ooh.